رسول الله مبارک په خپل خیمه کې ناشته بار ماشومان را جمع شوي دي واړه واړه الکان دي یا لزوانان شوي دي یا واړه واړه الکان دي دی بار ولاړ دي او د حضرت بلال پیخي کوي نور لاندې ناشتي یو په دې غوګونو کې داسې ګوتې ورکي کنه او اذان کوي د اذان پیخي کوي پوچا تواز باندې اذانو کې رسول الله مبارک د خیمه نصر را بار کو چوي قتل الکان لګي دي د اذان پیخي کوي هغه نقل چې به حضرت بلال کو کنه نو هغه سی به کو رسول الله مبارک چې را روان شو هغه ماشومان وېریدل چې دا خو مونږ په سراغي او مونږ خود اذان پیخي کو خامخا مونږ به وي هغه ټول منډې کړي دا کم سړي چې اذان کو کنه او د اذان پیخي کولې دا رسول الله راونیو نو چې راوینیو ځان ته راجوخ کو کنه ډېرې سوال زارې ورته وکړي خیر دې بیا باندې کومه رسول الله مبارک وته ما خو تا ته سندې ویلي زه خو تا وامنه زه خو صاحب عزتي کوم نه زما خبره واوره دا څنګه اذان چې دی وړاندې کو کنه دا سي اذان وکړه هغه ورته نشم کولای دغه پزله کې خدا و چې ما د اذان ګستاخی کړی دا دغه پزله کې خدا و چې ما د اذان بېدبي کړی دا چې اوس د دې د وړاندې اذان کوم خدا مې وایي کنه د دې د وړاندې کو د اذان پیخي کوم خدا به ما وایي رسول الله مبارک هغې ته ویل نه دی وامه په سر یې وله داسې لاس کې غوسویل شابه بچو ووایه څنګه دی ویلې ګوره څومره په نرمه ورته لګې ته اذان وکړه هغه هلک ډاډه شو 14 کاله عمر یې ډاډه شو چې دا خو راته څه نه وایي رسول الله ورته دې اوچت ځای کې ودرېږه چې ودرېدو نو غوږونو کې داسې ګوتې ورکړې که نه چغې یې کړه الله اکبر الله اکبر الله اکبر الله اکبر دا چې کله ختمه کړه کنه د دې نه بعد چې کله راغی دې ته اشهد ان لا اله الا الله نو دی په آرام ولس کې اشهد ان لا اله الا الله رسول الله وتل دام پوښتنه تواس سره وایا هغه وتل نه یا رسول الله نه وایم بالکل دا پوښتنه تواس سره وایا هغه وتل جنگ د سر پم دی خبره ده چې من اشهد ان لا اله الا الله نو وایو جنگ په دې خبره باندې ده رسول الله وتل خیر دی وزل خو وایا نو هغه ماشوم ډاډه شو هغه پوښتنه تواس باندې اشهد ان لا اله الا الله دی اشهد ان محمد رسول الله ته چرای کنه نو بیا په ښه تواس ویل اشهد ان محمد رسول الله رسول الله مبارک وتل دام تیز وایا دام تیز وایا ویني شموله بل خیر دام تیز وایا دا چې تیز ویل کنه دینه بعد حي علی الصلاه حي علی الفلاح اذان ختم کو اذان ختمېدل ګوره پیخي کولې ګوره نخري کولې اذان سم نه کو اذان چې څنګه ختم کو هغه کس رسول الله مبارک ته ویل یا رسول الله اوس پورې مې د اذان پیخي کولې یا رسول الله اوس پورې مې استهزاء او خندا کوله ما ته کلمه وایا استاد وړاندې خوندور اذان کوما زه مسلمانې کوم ما ته کلمه وایا چې اذان وکما هغه صحابي دغه نوم ابو محذوره دی ابو محذوره ته رسول الله مبارک کلمه ویله او به پوچت زمانه ولاړ دی او پوچت زې کې आवाज کو الله اکبر الله اکبر الله اکبر هغه اذان چې ابو محذوره د استهزاء لپاره کو هغه اذان چې د نقل لپاره کو هغه اذان چې د ایمان اراده پکې نه و هغه